سرسایا باران اوری پرماستا دا غم یا نبی ویلی ویلی غمونو بگڑم یا نبی د غرغخ رادیو ټلویزیون درنولیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د سرسایي ځانګړې خپرونې ته مو هرکلی کوو. نن به موږ په دې خپرونه کې د سرسایي د حکمت، فاضلات او اړونده نورو مسایلو باندې خبرې کوو. دې خپرونه کې موږ سره د دنیا عالمانو برخه اخیستې ده او د دوی نظرونه مو راخیستي دي. دغه خپرونه تر پایه راسره وګورئ او واورئ او هیله ده چې د لیدو او اوریدو زغم به یې ولرئ. زه مشفق یم او د کیمرې په برخه کې زینت الله ضمیر مو ماتیا کوي. سرسایا باران اوری پرماستا دا غم یا نبی ویلی ویلی غمونو بگڑم یا نبی. سرسایي لفظ معنا ده د انسان د سر خیرات او د صدقات الفطر معنا ده د روژې د ماتولو یا د روژې تر بشپړېدو وروسته خیرات. څرنګه چې دغه خیرات یا زکات د رمضان المبارک د میاشتې د روژو تر پوره کولو وروسته د خوښیو او شکر ادا کولو په توګه ورکول کیږي، ځکه نو صدقات الفطر ورته وایي. همداراز سرسایه د رمضان د میاشتې د روژو د نیمګړتیاو او تېروتنو کفاره هم ده. مجموع کې که موږ د صدقې د فطر د فلسفې په رابطه فکر وکړو، الله تعالی ډېر لوی ذات ده او اسلامي شریعت د حکمتونو د عبرتونو د درسونه ډک دین ده. ځکه صدقه د فطر حکمت ته چې موږ څه فکر وکړو، انسان په ژوندانه په چاره کې لوړه ژوره سره مخامخ کېږي. په دې شکل یو څوک چې رژا نسي د رژې د نیولو په درشل کې د لوړو ژوره سره مخامخ کېږي، نو هغه دپاره الله تعالی د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په ژبه صدقه د فطر لازمه وګرځوله، چې دا په خپل ذات کې هم سیاسي حکمت لري. په دې رابطه باندې چې موږ باید په یوه ټولنه کې اوسېږو، مختلف قومونه، مختلف خلک، مختلف نظریه خلک، البته په دې شرط چې ټول مسلمان وو، او دا که موږ په واحد مسجد کې او واحد سیاست لاندې دا عمل ترسره کړو، موږ په سیاسي اړخ کې قوت رامنځته شوی دی. په ټولنیز اړخ کې صدقه د فطر د خواخوږۍ پیغام په دې کې پروت ده. هغه دا چې موږ به د خپلو ټولنو په هغه بېوزلو خلکو، هغه مظلومو خلکو، هغه ټیټو خلکو باندې رحم، شفقت، ترحم کړی وي، او د دوی بیا د غنیانو ترمنځ د بغض، حسد او کینې او حتی د مرګ د تصمیم نیولو دا پالیسۍ به یې شاندې وي. ځکه دی به په دې مفکوره وي، په دې فکر وي چې دا غني که زه نن مړ کم یا یې ذلیل کم، په سبا یې مو دپاره څوک نشته چې بیا ملاتړ وکړي، مو ته صدقه وکړي یا نور. په دې کې یو لوی ټولنیز حکمت پروت ده. دویم دا چې په دې سره د غنیانو دپاره یو حکمت په دې کې دا پروت ده، یو درس کې پروت ده. هغه دا چې غني خلک باید په دې فکر کې شي چې نن په ټولنه کې دغه مسکین خلک شته، خدای نخواسته سبو که دغه مول دولت زیانمن شه، زه هم داسې بېوزله او باید په ده کې یو شفقت موجود وي، یو ترحم موجود وي، یوه خواخوږي موجوده وي. په دې شکل په اقتصادي بعد کې د ټولنې عام وګړي به هم په اقتصادي اړخ کې تمویل شوي وي او سپورټ شوي وي، او دی به ناهیلې شوي نه وي، ناامیده شوي نه وي. مشفق صاحب محترم، دې ته صدقه فطر هم یایي. دا چې په دغه میاشت کې صدقه کول، په دغه میاشت کې فرضي صدقه هغه په اویاو فرضو باندې بدلیږي، او هره نفلي صدقه چې د هغه په فرضو باندې بدلیږي. نو دا هغه څه دي چې په دې سره د الله تعالی رضا حاصلېږي، په دې سره د خدای تعالی د نعمتونو شکریا ادا کیږي. دغه په الله تعالی په هغې مکلفو صاحب نصاب اشخاصو باندې لازم ګرځولې ده چې هغه حد نصاب اندازه باندې مال او جیداد ولري. د احناف په نزد یا زموږ په مذهب سرسایه واجب ده، خو د نورو مذهبي علمای فرض کړي،
ځینې مالکیان او اهل ظاهر یې سنت مؤکد بولي. کله چې روژه فرض شوه، سرسایه هم د زکات تر فرض کېدو د مخه د هجرت پر 2 کال د شعبان په میاشت واجب شوه. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د مذهب سره سم پر هر مسلمان نارینه وي که ښځه، لوی وي که کوچنی، روژه یې نیولې وي که یې نه وي نیولې، که دغو غومره شته ولري چې د ده له اړتیاوو څخه زیات وي او د غومره شته اسباب ولري چې پر بیه زکات واجبېږي، نو پر هغه باندې د کوچني اختر پر ورځ سرسایه واجب ده. دغه شته د سوداګرۍ لپاره وي یا نه وي، کال پرې تېر شوی وي که نه وي. اوس سرسایه په چا باندې واجبېږي او په دې برخه کې دنیا عالمان څه ډول نظرونه لري؟ مشفق صاحب محترم، که په لنډو ټکو باندې ووایم چې یو څوک صاحب د نصاب وي، دا معنا چې یو څوک په نننی عصر کې 10,000 روپۍ کلدورې ولري، دا سړی غني دی. دغه سړی به هم د خپل ژوند سرسایه او هم د هغې صغیرونو وړو ماشومانو بچیانو سرسایه چې هغه حد بلوغ ته نه وي رسېدلي، د هغې سرسایه هم په ده باندې واجب ده. حتی که د کوچني اختر په شپه باندې یو ماشوم هم پیدا شولو، د هغې سرسایه هم د په پلار باندې چې دا لازم ده، خو په هغه صورت کې چې پلار یې غني وي، یعنې 10,000 روپۍ کلدارې بې ضرورته ولري، قرض پرې موجود نه وي، نو په ده باندې صدقه فطر یا سرسایه چې دا واجب ده، غریبانانو مسکینانو ته به ورکوي. د سرسایې د ورکولو سبب خپله ورکوونکي شخص او هغه کسان دي چې د هغه نفقه پرې لازمه ده او دا بشپړ ولایت پرې ولري. ځکه نو پلار باید د خپلو کوچنیو اولادونو سرسایه ورکړي، خو که اولادونه شته ولري نو سرسایه به د هغو له شتو څخه ورکوي. د مېرمنې سرسایه پر میړه باندې نه ده واجب، خو که احسان ورسره کوي د ده لخوا د هغې سرسایه ورکول جواز لري. ستا د سوال په ځواب کې باید لاندې ووایم صدقه د فطر یا د زکات د فطر دا یو ستره شاعراتو د اسلام یو ستر فریضاتو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه ابن عمر د نهو روایت کی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرض کړي دو صدقات فطر یو پیمانه چې په هغه یې 4 لاپې د وخت غنم یا ربشې او یا خرما یا ممیز. البته په دې رابطه دا په مسلمانانو نه که هغه غلام وي او که ازود وي، که وړوکی وي، که ستر وي، که سپینګیری وي، که ځوان وي، که نر وي، که ښځې وي، دا ټول په دې کې شامل دي. په دې نه دا فرض کړی شوي دي. بیا د دې صدقه د فطر په رابطه د فقهاو ترمنځ اختلاف دی. ځینې یې چې دا فرض دو، جمهور فقها په دې نظر دي چې دا فرض دو، لکه څه قسم چې لمین فرض دی، زکات فرض دی، حج فرض دی. او احناف بیا په دې نظر دي چې نه، چون دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د طرفه فرض شوي دو چې دا واجبه دو بلکې فرض نه دو. او دریم مذهب د امام مالک او د مذهب متأخرین علما بیا په دې نظر دي چې سنت مؤکد ده. خلاص شکل د احناف په نظر چې د میکتوس د مذهب نظر ده، دا شی دی چې دا صدقه د فطر دا واجبه ده او دا مخکې له دې نه چې خلک اختر لمانځه ته لوړ شي دا باید ترسره شي. او که چیرې کې څوک په دې کې سستي وکړي او د اختر د لمانځه نه وروسته دا ترسره کړي، فقط د څه وکړل صدقه یې وکړه، کوم واجبه صدقه د فطر چې وه هغه د نه هغه اجر ثواب درته نه میلاو کېږي. د کورنۍ مشر مثلا د سرسایه باید څوک ورکړي؟ هغه څوک د ځان مسؤل ده او که نه د کورنۍ مشر باید ټوله طبعا هغه څوک چې د هغې نفقه په هغې نه فرض وي هغه د فامیل مشر کړی شي چې د ټوله په نمایندګي دا صدقه ترسره کړي. ځکه اکثریت وناس طبقه یا ښځینه طبقه او یا وړه اطفال د دې صلاحیت او د دې په مفهوم نه پوهېږي چې څه وکړي او چا دپاره ترسره کړي. باید د فامیل مشر د فامیل په نمایندګۍ ښه خبره دا ده چې خپل هر سړی د خپل لوس نه دا صدقه د فطر ترسره کړي، خلکو ته یې ویل کړي مستحقینو ته چې غریبون دي، فقیرون دي. او که بیا داسې خلک نه وي بیا یې نه وروسته په دې ته نږدې درجه کې خلک چې د وخت امام هم د دې مستحق دی ځکه چې هغه مسکین وي، په هغې نه صدقه یا زکات په هغې نه کېږي.
دا چې که یو څوک مثلا هغه بچیان چې هغه حد بلوغ ته رسېدلي وي ګاټه کړلی شي یا خپله مثلا زنانه هم هغه هم خپله ذاتن په دې کې مسؤله ده چې که چېرته هغه هم دومره مول ولري نو هغه هم باید صدقه فطر یا سرسیه چې د هغه وباسي که د تبرع د احسان په خاطر باندې خاوند د هغې دپاره صدقه یا سرسیه پرې کوي دا بهتره او غوره خبره ده. د سرسایې د ورکولو اصلي ښه او د فضیلت مهال د کوچني اختر د ورځې سهار عیدګاه ته د تلو مخکې دی او دا ډېر فضیلت لري خو د روژې په وروستیو ورځو کې هر وخت ورکول کیدای شي. اوس څوک د چا د اختر د لمانځه د مخه د سرسایې ورکول هیر شي نو بیا څه کول پکار دی؟ مشفق صاحب محترم صدقه فطر حکم دا دی چې دا واجب ده او واجب د فرض حکم لري نو باید دا د کوچني اختر د لمانځه د ادا کولو نه مخته ادا شي که بیا سهوا چا نه هیره شوله د هغې نه وروسته هم چې ادا شي واجب ادا کیږي غاړه خلاصیږي خو د فضیلت یا د سنت خلاف طریقه ده. د اختر تر لمانځه د مخه په قصد سره د سرسایې نه ورکول جواز نه لري په دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم له امر څخه مخالفت راځي. سرسایه باران اوري پر ما ستا د غم یا نبی ویلی ویلی غمونو دګړم یا نبی. د امام ابو حنیفه رحمه الله په نزد که څوک صدقه الفطر په غنمو ورکوي نو پر یوه تن د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د وختو نیمه پیمانه غنم یا وړه کیږي خو دا چې دغه پیمانه په اوس مهال وزن چې کیلوګرام دی څونه کیږي په دې اړه هم عالمان په یوه خوله نه دي. ځینې عالمان یوه پیمانه 2.5 کیلو بولي ځینې 2 ګرامه کم 4 کیلو ګڼي ځینې 3 کیلو او 500 ګرامه بولي او په سرسیه کې نغدي پیسې هم ورکول کېدای شي. اوس اساسي پوښتنه دا ده چې دیني عالمان په دې برخه کې څه وایي چې د سرسیه اندازه څومره ده او د سږنۍ روژې لپاره دغه اندازه څومره ټاکل شوې ده؟ طبعا نبی کریم سلام حدیث مبارک مخکې ارشاد ذکر شو هغه کې نبی کریم سلام فرمایي چې سا د عربي ژبې کلماتو چې بیا د هغې تفسیر شوی دی 4 لاپې چې 2.5 کیلو اندازه وزن ارچي یو چراک مروج وزن په پیمانه یا غنم د وخت غالب د منطقې غالب غلاجات چې خلک استعمالوي یا وریجې یا اربشې او یا کشمش ممیز او یا خجیرې بنان په عربي ټولنه کې سړی کړی شي چې خجیرې ورکړي ځکه هغه کې غالب تولیدات چې دي اکثره تولیدات چې دي خرما دي او یا د شمال ولایت کې هغه کې باید د کشمش یا ممیز ورکړي ځکه د ممیز مکمل ستر بوغینه لري. اما د خوست په شکل علاقه په دې منطقه کې باید د دې خلک زیات تولید چې د غنم دي دی باید غنم ورکړي او یو وخت و چربشه کرل کې دی باید دغه وخت چربشه ورکړي و ځکه بل څه نه پیدا کېدل او د نن ورځې د مقدار پر رابطه په دې رابطه د خوست حج اوقاف علما خپل نوسته لري هغه د نوسته د نظره 15 پته خو د شک شوبنه وتلې او یا نن ورځ د خوست په سطح مروجه چې قانونا حق نه لري خو چون د خلکو تعامل ګرځیدلی او ګرځیدلی کلدوري او یا د دې معادل افغاني باید صدقه د فطر کې ترسره شي او مسکین ته ورکړي. غوره خبره کومه د غنم او پیسې په دې رابطه د فقهاو ترمنځ اختلاف دی. جمهور فقها په دې نظر دي چې باید هغه جنس د خوراکباب چې غنم وي اربشي وي یا کشمیش او ممیز وي او یا خرما وي خو د احنافو په مذهب د هغې فقهاو د نقطه نظره هغه بیا په دې عقیده دي چې نقد پیسې هم ورکول کیږي ځکه بدایع د صنایع مصنف د احنافو د مذهب یو ډېر معتبر کتاب دی معتمد کتاب دی معتبر فقیه ته هغه په دې نظر دی چې نقد پیسې د جواز لري ورکولی شي ځکه مسکین حال ته په کتې هغه که لباس ضرورت لري په پیسې به لباس واخلي که هغه
بل جنس ته ضرورت لري دی به د خپل خواښې په هغې نه هغه جنس ترلاسه کړي. کیدای شي دی که غنم وي که د غنم ته ضرورت نه وي او د ده دغه اړتیاوې نیمګړې پاتې شي نو د احناف په نظر په اکثره مواردو کې یو ډېر وسیع نظر وي، بین المللي نظر وي، لنډ نظر نه وي. ځکه په پیسې دی کړی شي چې ژوند پوره د ضرورت په صورت کې غنم وخوري او یا د خرما ژوند ته وخوري یا نور ضرورت د ژوندانه په هغه رفع کړي. کیدای شي یو څوک د سرسایي تر ټاکلي مقدار زیاتې پیسې یا زیات شته د خیرات په توګه ورکړي، خو که تر ټاکلي کچې کم څه ورکړي جواز نه لري. سرسایه باران اوري پر ما ستا د غم یا نبی، ویلی ویلی غمونو بګړم یا نبی. څوک مستحق دی سرسایي؟ مستحق پر رابطان الله تعالی په نظم شان کې صریح آیات نازل کړی دی، انما الصدقات للفقراء والمساکین. تر اخره پورې الله تعالی چې زکاتینه دا د فقیرونو حق ده او داسې چا حق دی چې د بیګا ګیس په خینه کې څه نه لري، یعنی په کور کې څه نه لري، داسې خلک د دې مستحق دي. که بیا دا څوک نه وي هغې نه کله په لوړه درجه کې هم فرق نه کوي، ځکه چې دا یوه واجباتو یو فریضاتو او باید ترسره شي. یو کس مثلا د کورنۍ مشر د 4 یا 15 زره پیسې کلدور یا افغانۍ د کور سرسایه وتلې ده، دا که یو کس ته ورکړل شي ښه ده او که نه یو کس ډېرو کسانو ته سرسایه ورکولی شي؟ په دې رابطه هم نظر د فقیر حال ته په کتې کړی شي چې یو نفر ته یې ویل کړی شي چې په ډېره خلک یې وویشي. نو زموږ په شخصي نظر نه چون نن ورځ غربت ډېر عام شوی دی او خصوصا پوستي ټولنه کې کسب کور نشته، خلک په چوکۍ مسکینون سهار نه تر مازدیګره پورې انتظار کوي تر څو پورې یو څوک پیدا شي او د یو مناسب کور د دی نه واخیستل شي. نو ښه خبره دا ده چې په یو زیات تعداد خلک نه دا وویشل شي. د سرسایي د ورکړې په اړه چې څوک یې مستحق دي د دنیا عالمانو نظر مو واورېد، خو ترڅنګ دا هم مهمه ده چې پوه شو سرسایه کومو کسانو ته نه ورکول کېږي. چا ته نه ورکول کېږي؟ هغې کس ته نه ورکول کېږي چې هغه صاحب د نصاب 1.5 روپۍ کلدورې ولري، قرض نه وي موجود، په هغې باندې سرسایه نه کېږي. مشفق صاحب محترم، کوم خلکو ته زکات ورکول کېږي همغه خلکو ته سرسایه هم ورکول کېږي. یو څوک چې 10,000 روپۍ کلدار بې ضرورته ونه لري یا خو ولري خو د هغې نه زیات په هغې باندې قرض موجود وي، په دې سړي باندې سرسایه صدقه فطر چې د هغه کېږي. یا د کلي مولا امام هم چې غریب وي بیچاره وي، خو داسې نشي کېدلی چې یو څوک د مولا امام په سرسایه باندې ونیسي. په سرسایه باندې امام نه نیول کېږي، بلکې د امام د امامت دپاره باید مستقل اجرت معلوم کړي. د هغې نه وروسته که امام غریب و په هغې باندې سرسایه کېدله، صدقه فطر سرسایه و زکات هم ورکولی شي. خو اما په صدقه فطر سرسایه باندې یا په زکات باندې امام چې دی هغه د امامت دپاره باید ونه نیول شي. یو کس ډېرو کسانو ته سرسایه ورکولی شي او له یوه ښاره بل ښار ته د سرسایې لیږل څنګه دی؟ او وروستی هم مهمه دا ده چې د مسجد امام ته سرسایه ورکول جواز لري په داسې حال کې چې په ځینو سیمو کې له وړاندې قیودات هم پرې ټاکل شوي وي چې گویا که مونږ دغه جومات ته امام نیسو نو په مقابل کې به یې سرسایه ورکوو. طبعا په دې رابطه د علماو ترمنځ اختلاف هم شته او ښه خبره دا ده چې د وخت مسجد امام ته باید د دولت طرفه معاش تعیین شي او که دولت په دې کې ناوسه او وروسته پاتې شه بیا د هغې محلې خلک باید د هغې دپاره معاش متعیل شي او د هغې سره توافق وکړي. سره د دې چې په دې کې ځینې خلک په دې نظر دي چې جواز نه لري او ځینې بیا په دې نظر دي چې د ضرورت په رابطه باندې چې ضرورت رافع شوي وي، خلک مړی ژوندی دی، جنازې لمنځونه دي، جمع لمنځونه دي قیوداتو سره او د هغې تر څنګ نور مسایل دی، ژوندانه مسایل دي، واعظ نصیحت ته د ماشومانو دپاره تعلیم او تعلم ده. نو په دې حساب باندې ښه خبره دا ده چې د هغه محلې خلک دی ته په معاش نه قایل شي. او اروپا شو د خبره په سوال په ځواب کې چې څوک په دې شرط چې زکات در کوم او سرسایه در کوم او ته د مسجد امام وکړه دا جواز نه لري، که خبره نه ده.
او امام چې مستحق وي بغیر د خبرو د کړلو نه باید دې ته ورکړی شي ځکه یو کتاب دا په ډېرې پیسې نه ترلاسه کېږي بنان دیني کتابونه ډېر قیمتي دي او د دې په خاطر نه چې د یوه طرفه د عالم ملاتړ شوی وي بله طرفه د ده صدقه هم قبیله شوې وي او داسې چاته یې وکړي چې مستحق وي او شرعا د مسجد امام چې پرته له دې نه چې باید د هغه سره قیودات کېږدي یا شرطونه پرې کېږدي باید اول دی د دې مسالې نه ځون څنګ ته کړي ځکه دی خو عالم ده هغه د منطقي خلک نه پوهېږي دی خو پوهېږي نو ښه خبره دا ده چې دا قیودات شرطونه باید نه وي که سره له قیوداتو سرسایه ورکړل شي سرسایه قبلیږي طبعا په دې رابطه د الله تعالی سره د دې اثرات چې دي د الله تعالی سره دي او الله تعالی غفور رحیم ذات ته او لوی ذات ته او رحیم ذات ته او ښه خبره دا ده چې دا شرطونه نه وي که بالفرض و تقدیر سهوا د چا نه دا شرطونه ایښودل شوي وي او دی بیا هم خود مختاره دی او اوله طریقه دا ده چې دی مستحق چاته ویل کړي او که بیا نه پوهېدو کېدل هغه چا چې دې سره توافق کړی ده وردی کې د دې په خاطر باندې چې د لوی مشکل سره مخامخ شوی نه وي او نور بیا الله تعالی ته پرېږدو الله تعالی چې د ده نه قبلوي او یا نه او موږ امید ده چې الله تعالی به د ده نه دا قبلوي مشفق صاحب محترم دا هم بریکه مسئله ده که چېرته داسې وي چې خپل ګاونډي یا په خپل نږدې کلیو کې زیات محتاج خلک موجود وو نسبت هغې ته چې ته یې بل ښار ته یا بلې منطقې ته لګوې نو بیا د دغې صدقه فطر د لیږلو هغه لیږل چې دی هغه مکروه دی او که چېرته داسې وي چې په خپل کلي منطقه کې دومره زیات شدید غریبان موجود نه وو بلکې په یوه بله منطقه کې د دغه نه زیات غریبان موجود وو نو بیا بل کلي منطقې ته هم لیږل چې دی هغه جایز دی او پروا نه کوي خو که چېرته خپل ګاونډي خپل نږدې کلیوال همسایه د ډېر محتاج وو نو د هغې نه بل طرف ته لیږل بیا چې دی دا هم د سنت خلاف عمل دی مشفق صاحب محترم که یو څوک امام په سرسایه باندې ونیسي څومره خلک چې د امام ته د امامت مقابل کې سرسایه ورکوي د یو هم سرسایه نه ده شوي یو څوک چې امام د زکات په نیت باندې ونیسي څومره خلک چې د امام ته د امامت په خاطر باندې زکات ورکوي د یو هم زکات نه دی شوی اما که هغې دپاره مستقل اجرت معلوم شي معاش معلوم شي او د هغې نه وروسته امام غریب وو هغې ته بیا زکات هم ورکولی شي سرسایه هم ورکولی شي خو دا چې په زکات او سرسایه باندې مستقل امام د امامت دپاره نیسي دا بالکل د شریعت خلاف او ناجایز عمل دی عالمان هم باید په دې کې عامه پوهاوی وکړي کله چې یو مولا امام چېرته امامت نرسي هغه کلیوال باید په دې خبره باندې پوه کړي چې تاسو ما په زکات باندې مانیسئ زکات د خدای تعالی یو فرضي حق دی که زه وم او که نه وم که زایما امامت وي او که نه وي د به یو بل ته هم ورکوئ نو مولا امامانو ته دیني علماو ته هم په دې برخه کې هغه مسؤلیت د دوی دی چې عام خلک باید په دې باندې پوه کړي چې امام د امامت دپاره په زکات باندې په سرسایه باندې په صدقه باندې نه نیول کېږي دا پرته د امام د امامت نه بل چا ته هم ورکول کېږي فلهذا امامان یا علما هم په دې کې دا مسؤلیت لري چې عامه پوهاوی عام خلکو ته وکړي د غرغه خلک ټلویزیون درنو لیدونکو او اورېدونکو دا و د سرسایي په اړه ځانګړی پروګرام تر روژه هم ژوند وو موږ دغه پروګرام درته برابر کړو او سږ هم دغه ژوند وفا کړي او دغه پروګرام تاسو ته چمتو کړ هیله ده چې د خوښۍ وړ به وګرځېدلی وي او هغه پوښتنې چې تاسو سره په ذهن کې وي دلته دیني عالمانو در ځواب کړي وي تر بلې بیا به چې ستاسو په درنه خدمت کې حاضرېږو ما مشفق او د کمرې په برخه کې زینت الله ضمیر او همداشان د ایډیټ په برخه کې وقار ته سلته اجازه راکړئ هر چېرې چې اسفاق او بارمان اوسئ د اختر راتلونکي شپې او ورځې مو نیکبخته اوسئ سرسایه باران اوري پر ما ستا د غم یا نبی ویلی